زه فرهاد محمدي د خولې ناروغیو متخصص غواړم چې نن یوه نوې موضوع به راکړئ چې کانګو واقعیات یې په دې وخت کې ډېر زیات شوي دي، خصوصا د اختر وخت کې واقعیات نور هم زیاتېږي. یو څو لنډ مختصر معلومات تاسو سره شریک کړم. کانګو یو وایرسي مرضي ده چې د حیواناتو څخه انسانانو ته انتقالېږي. کوم حیوانات چې غواګانې، پسونه، وزې انسانانو ته د کنې یا د شینې د چیچلو په واسطه باندې انتقالېږي. همدارنګه دا کولی شي چې دا مرضي د ملوث حیوان د وینې د هغې د وجود د مایعاتو سره او د هغې د انسان سره تماس په واسطه هم انتقالېږي. کوم خلک د دې ناروغۍ تر خطر لاندې دي؟ یو بزګران، کسبان، هغه خلک چې پسونه ساتي، شپانه، همدارنګه په کلینیکو کې ډاکټران، خصوصا نرسان، لابراتوار کارکوونکي او همدارنګه د غاښو کارکوونکي د دې مرضۍ تر زیات خطر لاندې دي. دا مرضي څنګه انتقالېږي؟ دا مرضي د حیواناتو څخه انسانانو ته د کینې او یا د شینې د چیچلو په واسطه باندې انتقالېږي، یا د ملوث حیوان یا د انسان د هغې د وینې او مایعاتو سره تماس په واسطه انتقالېږي. څنګه کلینیک ورکوي؟ کله چې دا وایرس انسان وجود ته انتقال شي، په لومړنۍ اولنۍ نښانه یې دا ده چې یو نه درېیمه ورځ پورې، کله کله شپږمه ورځ شدیده تبه چې 40 درجو پورې رسېږي. د شدید تبې سره د وجود د عضلاتو شدید دردونه، بندونو دردونه، سردردي، د غاړې درد او شاخوالی، همدارنګه د سترګو د حساسیت د رڼا په مقابل کې د سترګو سوروالی، ستوني درد، زړه بدوالی، استفراقات، اسهالات، همدارنګه په پوستکي کې وړه وړه سره سره داغونه چې وروسته یې مرحله کې غټ غټ شنه خالونه پیدا کېږي. دا مرضي کلینیک ده. څنګه تشخیص کولی شو چې دا مرضي؟ په نورو هېوادو کې دا د کلچر، پی سی آر، همدارنګه د الیسا ټسټ په واسطه یا خپله د وایرس ډیټیکشن په واسطه باندې دا مرضي تشخیص کېږي. زموږ په هېواد کې چې غریب هېواد ده، دومره پرمختللي مایعات مریضان نشي اجرا کولی. یوازینی تشخیصي میتود چې موږ هلته سی بي سي ورکوو. سی بي سي کې د پلاټلیټ کموالی یا د سپینې وینې کموالی ده چې دې مرضي ته مشکوکېږي. خو هر هغه مریض چې تبه ولري یوازې مشکوک ده، 100% نه ده، ځکه نورې مرضۍ هم شته چې د وینې د سپینې د پلاټلیټ د کموالي سبب کېږي. هغه د کوویډ 19 یا کرونا مریضان، همدارنګه د ملاریا مریضان یا نور وایرل انتانات دي چې د سپینې وینې د کموالي سبب کېږي. خو که تاسو ته احیانا د اختر په شپو ورځو کې تبه پیدا شوه، سردردي وه، زړه بدوالی و، عضلاتو شدید دردونه و، نږدې روغتیایي کلینیک ته مراجعه وکړئ. په دغې مهلې کې یا وژونکې ناروغۍ څخه څنګه کولی شو چې ځانونه او خپل فامیل وساتو؟ لومړی سر کې د حیواناتو څخه ځان لرې ساتل. موږ تاسو په د اختر شپو ورځو کې کسابي کوله. د کسابۍ په وخت کې وقایوي تدابیر، دستکش استفاده کول، ماسکو اچول، کاینه کې واچوي ډېرې ښې راځي، او دې سره یو ځای پښو ته پلاستیکي موزې اچول. یو ډول شیټونه دي چې د کالۍ له پاسه اخیستل کېږي څو د حیوان د وینې او د هغې د مایعاتو او د هغې د اعصابو څخه د موږ تاسو وجود تماس در وساتلی شي. دا وقایوي تدابیر دي. خو که چې د تشخیص وشي چې دا کانګو ده، تداوي هم سپورټیو ټریټمنټ ده، او په څنګ کې ورسره د پلاټلیټ د کموالي په صورت کې پلاټلیټ ورکول او یو شمېر انټي وایرل دواګانې چې هغه ریباورین دي د دې مریضانو ورکول ته ګټه رسوي. ستاسو د ښه صحت په هیله.